ايه ده جيني جيني نوالي سوزي اخو يو جن من خبر هذا كنا يو جن سنجي يو جين سنجي لك من لب دا داسي خبريتي يو انسان ده بل انسان نزك سوزي تي اغا دا غد طرف ترسي دي خونشي اغا بيتي داي دل تولي دي او زول نيم اغا خبر ني چيز اغا كي التا كي ناس تي دي خم و كام من دي ناس نو دبا محنت کري چيز دون محنت و كم زمان دا خم و كام دي دا خم و کام دی نا دا نی آدم در تا زر تا سه از جنرل بایم مانا ود ری گئی هاره دستل تا سڑه خوالا کی ما دا پرون در ایست خوب هم نده کنی اوتشا دا چی مانا لری که سماز لی تا خوگی خوگی خبری رازی دی کولا نش Guys, 46. یعنی دلته چو پراته کنا او تا ول په غیګه کې سر کې خې الله اکبر د څه معنا ورکې چې خان د خندا راځي ولته شکر الحمدلله چې میخې لم خندا ورځي ما بلی موائرات ہے تاسی کنے زمان دے کلی سخوندری مالا دا کیمری دا انگل ایڈجسٹ کول نرازی تازی لی دلی خونے ہم کنا کیمری انجن جنکشن شئی دا انگل دا کیمری خلق تاسی سیٹ کی چے اگی سر دا انسان پورا ہر سے بدل شی کنا مطلب بیوٹی فائی شی یو سیز نارملی اگا خکولی شی مارا پرون در اشتا خوب ندے کنو من گو گوری تازی تاسی پا مخا مخ مانے کتلی ہم چے چا کتلی مہینہ تا پوسکا دنت په لایپ کې د میک اپ واره دی فلټر دی لګول چې مخامخ بچو فلټر خو ما د دې وجه لګول چې ما صرف مخ وینځل فلټر ته ل میک اپ لګول شي فلټر ته ل سترګې غټول شي خوله ته ل خولې کول شي غاخونه ل خولې کول شي نه چې کولې کنه نو دا تعالی استاد چی شي دا د خولې ته ته خولې فلټر نو زما فیچرز بدرنګ خو نه دي کنه ته ما ته ویل شي چې بدرنګ يم زه بدرنګ يم ګایز زه بدرنګ يم وی دلته یو شعر دی ما بس کړی ته نه کوم مستانی وی خبر وی چې کوم سیستر سي دی نشه نو وی چې زما خوخ نه دی بلان دی نه زه بدرنګ ونه تا ما سره میچ نه کولو کنه دی ولی نو یو نه یا آی ایم نوت بیوټیفل آی ایم ویری بیوټیفل او دا دی دا دی شعر ولا بدرنګ ولا کوي الله خالص نه یو بدرنګ ولا کوي جنن نفاق لري دوران ولای او دا خو ژوند دا ځواني ده دا تیری کی همیشه په ځواني کې په یو رنگ ولای کوي او ته خو دومره کبر جنې خپانه شي شکر شکر کبر جنې ولای کوي او حق ته حق وایو دا حق په مسیر درو دا خار د چتروزان ولای کوي اڅه په کا مخ دی نیولې ده دروژن ولای کوي لسه مخ دې لکه بارون وهلي سوټه والله زما دم را صفاز جوړه دی ولی زما چې مینا کړه د صفای نه میکړه دا او د زړه نه میکړه دا نفرت مې اوسه پوری چانم نه دکړه په دې خبره دی یقین سما دې لپ نه تلاړه شزا تلاړه شتا ته دغه په لایب کې خیخا شنو مې دې اقاری په لایب کې خیزان زز اوزه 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 تا ته نه تا نوم خدیجه دې د سړی ما ته نه پته ما شمرانه د سپګمې را لګې نو می خدیجه نه مړه هغه ویډیو دې کتلی وي خدیجه دا کیمرا لګه کولا وک نه تا بلی دې نه کنا هغه کې به تونه وټس نه پوښي ظالم دې ها لګو لګو قربان شم الله حافظ بای دستانو خدیجه په ویډیو باندې ځکه کلا کلا ګورم خان نه خدیجه خوري وای دا وای دا دا کیمرا دې لګه کولا وک خدیجه خوري خدیجه आवाज درځي خدیجه خدیجه چې کولاو کې سنیف وکي په قاری باندې زړه دوره راشي وو ورځي واده ورته هسپتال کې پروتي قاری څه په سنیف والے وو څنګه دی چې شو ام چې ترات نه ولې ماته نه دی ویلې ها نه چې ترات نه ولې ماته ونه ویل دوستان جانان وګور لریک چې شنا لریک ها
نانی خالہ دگاڑی دنو جان ٹنگ مسترام کی بولی مسترام کم ہوٹل کے بردار دے کن رہی دی سلام علیکم سلام علیکم بخیر ہاں بیٹ بردار دے کو خوش رہی دی سلو پیتا وان کو ورو رسو ما کا ودتا چھو ہے ما اکش کمار بیٹ چیتا ہے دا بیٹ بردار دے کہ نرے دے دے اونا پری دے کہ دونا پری دے بنا پری دے ترا سر نچا مدون او خود دزا دا غدر توائم دا غس دا غد کوکو پا ما بین کی زائیر جی اما سر چمی گر فرنڈ آزا بگی رو دی زتا دی چوائم او کوکو پا ما بین زت چوائم او کوکو پا ما بین کی زائیر جی دا چوک دی دا کاش ندی نه چوکی دیا بس لپسٹک پہ السلام علیکم ولی کے وہی کہنے ہم ولی گلی نہ ختم ہی خبر ڈیلیٹ می کو اکاؤنٹ دا چھا جوڑا کڑے ہو دا ویڈیو دا دی جوڑا کڑے ہو دا جوڑا کڑے ہو دا پھر مال کے نمرا تا داس ویڈیو گانے ہو جوڑے یا دا چھو کچھ داستا دوڑے دا چھو کچھ داستا دوڑے دا اس در خراب کو کانو شیرے عمران اندلتے دی دا بلی کاؤنڈ دا بل چاہ دے عمران من نمرا وعلیکم السلام علیکم نام راولا وی ولی تو وای چلالا اصلی یو بل دخان دی بفاقا چلالا ورطا ولی تو مخان دا چشمی کی دی ولی ولی اللہ یس امی می سلام کوي وعلیکم السلام وعلیکم السلام امی وی
ولی دوستانم خانجی جنگه سلام خانجی چوب دی او رو رکن چوب دی کسی هم بچه چه غمه تو فیر خان تا درانی کنزی لکوی خان کم خان خان چوب دی سبر یار یو خود تیسی بار آه او کماندوز رفتی الان کماندوز رفت خان ناو کم خان تشی کن خان تا آقا خان یو ایسی واو دورانی و کماندو پی کیو کنن وگی سن ناستی خان نه نه خب چین خان خوب بدی ما بینس که نست کن خان پی دقا اول ایسی خان باشی کماندو ایسی خان تو نه تھوڑی سی کٹی رو را دی بر کار نستا بوس وی ادگر دوراز بلغو پرچم ولده مرداری خپل پا ما بینجو کسر جور کی بیادتا دقا پر دغه پر موږ غورځې گیم دیوا کٹی والا خوا دے رہا وہ بچہ پنشمنٹ جس کا پنشمنٹ کر رہا ہے والا خبر ہو کما ز ہر سڑے دو کوئن زلا پار مخپل مور مخپل سر مخپل میدان مخپل غیرت مٹا گئے تو صحیح دا گیم پر لو خبر افت مچا چوین کو کور مودان بلا مسئلہ دا روا دی ریدا دا گیم کی دا چا مزان باندې خراب کوی دا څوګو دا دغه دا الګ نوم رانه راځي کماندو نن تاسو خبري رالي هغه ته کوي دا خبري رالي د ته کوي د خبري رالي هغه ته کوي په جنگ اچي ولې ستاره کمک لڅړي وینې مالا کوم څه کوي په تاسو چا کوم باغه بزرنه لوري کی تا ته کوي نو ته به ته زیولې خپل کس ته هغه سره کوته کیږي او ته ولې بیا ته زیوالې دا شیطانه ته دا غره نه پاکته دا یو پر څه ولې دلته ګوره وس گیم چې بایله وای وس شروع سو وای پلان او بستان او بیا وای وای هغه ماته ویل چې زی در ځم اور اور ستا خو څنګه ګور نو اور اور دا درته وای ما او زه درته نه خپل کوم نه درته مو اجري سو په دې دغه کړه واکې چې په ځنه مې تبه وته خپل کوم دا یو په خلاف خپل کوم یو سر ته واده دی بل کې نو بل سر ته واده سو خپل کوم چې ما کې څه کار چې د په خلاف مزه د په خلاف مزه ما ته ګوره زه ګوره زم دا یم ګیس کال د څواره در له ما د سرکشین سلام ما ته دی ویل ما لورور زه ګوره مکه کوله سوال یا مې ارچا ته خوښه وکړ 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 کني ونه کړل راځه ما ګوره مو دا اوس را لم دوړ خاطه ما ته زیاتره میسجان شان لا وکړل ما زه ګوره ما چې کیږي هغه ته به مرله ما خاطه مونږ ګیم وکړي چې ته دې دې سره کوي زما ګوره خبره ته وکړه د پیکې مو کې خو د سیدا هر چا چې وین کو خپل پنیشمنت وکړي خبره ختمه دې تر مې ولې ټارګټ کوي خلک ولې ټارګټ کوي مخلوق د سیول پلان کې دي سیول هو مې چې شي تا نه تاسو چا دا وته اما خپل پی کې مو کو خبره ختمه دا خبره مو نه وایي نن کی دا ویل پلان کې غو ویل پلان کې خبره به سیو کړ پلان کې خبره دي دا ګیم فون د سینې چې څوب دغه دا دا مغله خو هغه ګفتر خپل د خوښي ودو مين څه کوي چو ته چا په پلیټ موږ څه یو چا شي چې کې دم زبر په زما باندې تا نن کراشه د سې سې داخله کو فون کو د سې به کو د سې به کو یا تا دا خبرې میدان تر وځي چې خپل کومه خبرې سترګې باندې په سو پاتې شي څه به دي پاتې لاړه مله په مان الله حافظ تیر شتي والدوستانو تیر شتي د حق خبره وایي دوه وایي لري نه د فکر چې سو